د اسلامي همکاریو سازمان د افغانستان د ستونزو د حل لپاره د اسلامي امارت سره د خبرو غوښتنه کړي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د اسلامي همکاریو سازمان د سرمنشي استازي د دوحه په ناسته کې د افغانستان د ستونزو د هواري لپاره له طالبانو سره د رغنده او دوامداره خبرو غوښتنه وکړه. طارق علي بخیت وویل چې دغه سازمان له طالبانو سره د ښځو د تعلیم او کار او له ترهګرۍ سره د مبارزې په اړه رغنده خبرو ته دوام ورکوي. د اسلامي همکاریو د سازمان لخوا په خپره شوي خبر پاڼه کې راغلي چې ښاغلي بخیت په خپلو خبرو کې د افغانستان او خلکو له ګڼو ننګونو سره د مقابلې لپاره د یوې همغږې او منسجمې ستراتیژۍ پر اړتیا ټینګار کړی. هغه وویل چې دغه هدف ته رسیدل د افغانستان له اوسنیو واکمنانو سره د دوامداره او رغنده تعامل له لارې ممکن دي. د افغانستان لپاره د دوحه دریمه غونډه د یکشنبې په ورځ پیل او پرون د غرمې وروسته پای ته ورسېده. د دوحه په دریمه ناسته کې د افغان میرمنو لرې کول او پر هغوی د ظلم موضوع په افغانستان کې دننه او بهر د دغه هیواد د اتباعو د پراخو اعتراضونو سره مخ شوې ده. د افغانستان ګڼ شمېر مدني فعالانو، سیاسي څیرو او هیوادوالو له دې غونډې د بایکاټ غوښتنه کړې. په ورته وخت کې د کاناډا د بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې د دوحه په عمومي غونډه کې د افغان ښځو د استازو، مذهبي اقلیتونو، قومي او د بشري حقونو د فعالانو نشتون خورا خوشینونکی بللی. دغه وزارت وایي چې د دوحه په ناسته کې د افغان میرمنو له معقول او مساوي ګډون پرته به له دې ناستې څخه هیڅ هدف ترلاسه نه شي. د یادولو وړ ده چې د دوحه غونډه دوه ورځې وړاندې پیل شوې چې پرون ورځ د دیرشو هیوادونو د استازو په ګډون پای ته ورسېده.